الله زمون ټول ګناهونه مونږ ته معاف کا الله کو وړ دي او کو غړ دي کې پټ دي او کو خار دي الله زمون ټول ګناهونه مونږ ته معاف کا خصوصا د فلسطین هغه مظلوم مسلمانان چې هغه په بمونو باندې الله زری زری شو په بمونو باندې وال وزول شو الله ایسوک دغه پریاد ناوري رب ته پریادونه اوري الله د هغه مظلوم شهیدانو اوچته مرتبه په جنت کې نصیب مونږ چې سو یو سم واوري الله په دې عمل کولو توفیق راک رب العالمین زمونږ دا ناس ته قبول کا رب دې مسلمانانو ناری نو زنانو الله دا ټول میاش تا کلام واوري دا څوک راتلې نشو د مصروفیاتو د وجنه د ریډیو د لارې نه واوري دا الله شاه دومره قربانیان ورکړي نارینه او زنانه چې خپل کارونه پرې خو ده الله ستاسو د کتاب مینه او محبت دل تراوستل رب العالمین دې ټول مسلمانانو د قربانی قبول او منظور کړه الله دې ټول جولای د خیر او د برکت نه ډکه کا الله دې ټول ته د دنیا او د آخرت خوشحالي نه ور نصیب کا رب العالمین زمنګ د لګ حاضری الله په ډیر عمل او په ډیر عبادت باندې قبول او منظور کړه الله مونږ ډیر زیات ګناهګار یو ربا الله ستاسو د بندګۍ حق بم نه ادا کړي الله ستاسو د کتاب د بیانولو حق بم نه ادا کړي الله ستاسو د کلام د اورېدو حق بم نه ادا کړي رب العالمین زمونږ د لږ عبادت الله په ډېر عبادت باندې قبول او منظور کا الله مونږ له د غوښتو چل نه راځي الله مونږ ډېر زیات کمزور یو بې ادب یو الله مونږ ادب نه دی زده کړي الله ستاسو د بندګۍ چلم نه دی زده کړي الله مونږ له چل نه راځي رب العالمین زمونږ د ضعف او کمزورۍ ته وګوره الله په موږ باندې خپل خصوصي رحمتونه نازل کړه رب العالمین دا څومره مسلمانان په درس کې شریک شو الله نن د ختم په دې ورځ باندې شریک شدي الله د ټولو جولای د خیر او د برکت نه ډکه کړه الله د دنیا او د آخرت خوشحالي نه او تنصیب کړه د دنیا او د آخرت د غمونو او پریشانونو الله تعالی محفوظ وساته رب العالمین د دې حاضر مجمع دیو په ځان سره خپل ضرورتونه او حاجات الله په زړونو کې راوړي الله تعالی ته ټول معلوم دی ربا د چا په زړه باندې چې صح حاجت هم دی الله تا ته معلوم دی الله د خپل غیبی خزانو نه دی حاجات الله تعالی پوره کا الله زمو بزونه باندې ډیر ارمانونه دی الله د هر چا بزړه باندې سنا سره ارمان شته دی الله زمو جسمره شرعي ارمانونه دی الله د خپل غیبی طاقت او قدرت باندې الله سر ته ورسوا الله په دې مجلس کې ډیر بیماران خلق دی الله نارینه بیماران دی زنانه بیماران دی الله د څه زنانه په کېشته دی چې هغه پرشنونه کړی دی او دلته راغلی دی دسه زنانه په کېشته دی رب العالمین او دسه نارینه په کېشته دی چې هغه امسای په لاس کې نیولې ده او ختم لراغلی دی الله دسه بیماران په کې دي چې هغه د میاشتونو په کورونو کې پراته وو او د درس لراغلی دی رب تاته ټول معلوم دی الله د خپل کلام د درس ته خاطره الله د درس د برکت او ټول بیماری په صحت باندې بدل کا الله خپل لاړې دارو کا الله په علاجونو کې خیر او برکت واچوا الله په علاجونو کې خیر او برکت واچوا د دې بیزو خر کی زمنګ د درس یو مستقله شریک زنانه ده چې هغه ډیر په تکلیف کې نن د درس راغلی ده خصوصي درخواست یې کړی وو نور ډیر بیماران راغلی دي دلته درخواستونه راغلی دي خطونه راغلی دي الله زه د یو یو نوم نشم اغوستی الله تا ته ټول معلوم دي رب العالمین ټولو له صحت ورکا الله بیماری ته راولي او صحت هم ته ورکه الله ستا سره د صحت خزانې دي ربا ته مړی د قبرونو نه راژوندي کې ته انسان د نش نشته کې الله ته په هر څه باندې قادرې الله د بیماری د ټولو په صحت باندې بدل کا الله په علاجونو کې خیر او برکت واچوه الله د نیکو عملونو دپاره جوړ کا الله زمونږ د بیماری زمونږ د ګناهونو د مغفرت ذریعه وګرځوه الله هغه مسلمانان چې د هغې اولاد نشته دی الله زمونږ په دې درس کې هم ډېر داسې زنانه ناستې دي ډېر داسې نارینه ناستې دي چې د هغې اولاد نشته دی رب العالمین ټولو ته نیک عمل او صالح اولاد ور نصیب کا د میدان د کومبل نه او ډاکټر صاحب راغلی د هغه هم بچی نشته دی رب العالمین دا ټول مسلمانان تا ته معلوم دی ربا ټولو ته نیک عمل او صالح اولاد ور نصیب کا الله که د چا نارینه اولاد نشته نیک عمل او صالح نارینه اولاد ور ورکا الله که د چا بچی نه فرمانه دی ربا دا زمونږ د ټولو بچی الله زمونږ د سترګو اخواله وګرځوه الله خپل تابعدار جوړ کا د خپل ذات فرمانبردار جوړ کا د مور او پلار فرمانبردار جوړ کا الله مونږ ډیر کمزور یو زمونږ د رزق مسلې دی او د رزق تنګی ده په دې ملک معاشي بحران دی الله مونږ ټولو ته حلال او فراخ رزق را نصیب کا الله د حرامونو موساته د پردو حقونو موساته رب العالمین اغه مسافرونه چې هغه به هر ملکونو ته تلی دي او ډیرو دعاګانو درخواستونه هم رالیږلي دي رب العالمین د کم مقصد دپاره چې تلی دي الله په هغه مقاصدو کې کامیاب کا الله ټولو ته حلال او فراخ رزق ور نصیب کا
الله سالم و غنیم خپل کورونو تراولا الله زمنګ د ملک آباد کا دلته چکم معاشی بحران دے الله په خپل غیبی طاقت او قدرت باندې الله ختم کا الله دې مسلمانانو ته بهترین او حلال او فراخ رزق ور نصیب کا رب العالمین څومره مسلمانان وفات شوی دي په دې نږدې وخت کې زمبو درس په شرکاو کې تیر کال سمشرانو چې هغه وفات شوی دي الله رب العالمین زمو په دې گاوند کې ډیر مسلمانان وفات شوی دي زمنګ یو خوږ دوست فرمان علی اډوکیټ چې دا مدرسه دا غړ لوی ارمانو او په ابتدا کې ډیر مهنتونه زمنګ سبا دې مدرسه کې کړی دي رب العالمین نور هغه ملګری چې دې مدرسې خیر خواهانو او زمنګ سره ډیر منډې تر لیوالې دي الله د ټولو قبرونو د نور نډکا الله اوشت درجه ولا په جنت کې ورکا الله اوشت مقامات ولا په جنت کې ورکا الله خصوصا د فلسطین هغه مظلوم مسلمانان چې هغه په بمونو باندې الله زری زری شو په بمونو باندې وال وزول شو الله ایسوک دغه پریاد ناوري رب تی پریادو ناوري الله د هغه مظلوم شهیدانو اوشت مرتبه په جنت کې نصیب کا الله اوشت مقامات ولا په جنت کې ورکا الله دې يهوديانو او دې نصاراو او دې هندوانو د لاسه څومره مسلمانان شهیدان شوي دي رب العالمین او شت مقامات ته په جنت کې ور نصیب کا الله دې زخمیانو له صحت ورکا رب العالمین زمونږ د خويندو مندو بیزته نه وکړي عزتونه ول لور کړه رب ته ډیر غیرتی ذاتي الله زمونږ د خويندو مندو د عزتونو خیال وساته رب العالمین دې د هر طرف نه حافظ او ناصر شه الله دې فلسطین د مسلمانانو مدد وکا الله مسجد اقصا د یهود غاصبینو په لاس کې ده الله د امت مسلمانانو حکمرانان به غیرت دي الله ته ډیر غیرتی ذاتي الله د خپل کور او مسجد اقصا الله د یهودیانو د لاس نه آزاد کا الله به مسلمانانو غیرت را بیدار کا الله به مسلمانانو کې غیرت پیدا کا رب العالمین د فلسطین هغه مسلمانان چې بے کوره شوي دي الله د سر د سوري ځای نشته دی د خوراک دپاره ډوډۍ نشته دی الله د سکاک دپاره اوبه نشته دی رب العالمین د هغې دپاره د کورونو بندوبست وکړه الله د هغې دپاره د خوراک سکاک بندوبست وکړه الله په یهودیانو باندې خپل عذابونه نازل کړه الله د خپل قهر او د عذاب دروازې ورته کلاو کړه الله د مسلمانانو په لاس ولا عذاب ورکړه د مسلمانانو په لاس باندې نیست و نابود کړه او ختم یې کړه الله موږ چې څومره ګناهونه کړي دي الله تا ته زموږ ګناهونه معلوم دي رب العالمین داسې ګناه نشته دی چې هغه موږ پریښې نه ده الله موږ ته خپل ګناهونه معلوم نه دي دومره ډیر ګناهونه هم کړي دي ربا زموږ ټول ګناهونه موږ ته معاف کړه الله زموږ ټول ګناهونه موږ ته معاف کړه الله که لوی ګناهونه دي او که غټ الله که واړه دي او که غټ دي که پټ دي او که ښکاره دي الله زموږ ټول ګناهونه موږ ته معاف کړه الله زموږ په ګناهونو باندې قلم د عفو راکاږه رب په تنه لګي چې بلې روژې له به موږ ژوندي یو که مړه به یو الله موږ ته د خپل مرګ پته نشته دی رب زموږ د ټولو خاتمې په ایمان کا الله موږ چې څومره ګناهونه کړي دي الله تیرا ته معاف کا الله که ستا په حق کې څومره کمې کړی دی الله تیرا ته معاف کا الله ته تسپینګیرو لاس پورته کړی دي الله ځوانانو ته لاس پورته کړی دي زنانو بیمارانو ته لاس پورته کړی دي الله د دې کمزورو د وجې نه الله په موږ باندې رحم وکا الله دې کمزورو د وجې نه په موږ باندې رحم وکا الله زموږ ګناهونه معاف کا الله زموږ ګناهونه معاف کا الله زموږ د ایمانونو حفاظت وکا الله د اخرنۍ زمانې د شرونو او فسادونو الله موږ محفوظ وساته الله د اخرنۍ زمانې د فتنونو محفوظ وساته ربا ستا کلام هم ولوسته الله زموږ د قرباني قبول او منظور کړه الله زموږ د عبادت او د ناشته قبول او منظور کړه الله څنګه چې دلته راټول کړي و رب العالمین د قیامت په ورځ باندې د محشر په میدان کې الله موږ د خپل عرش د سوري لاندې د قشان را جمع کړه الله په جنت الفردوس کې د انبیاو د صدیقین او شهداو ملګرتیا نصیب کړه الله په دې لږ عمل او په دې کمزوري ایمان باندې الله موږ ستانه جنت غواړو رب العالمین ستا رضا غواړو الله ستا دیدار غواړو ربا زمنګ لاس ګناګر دی الله تا ته شرمی ګو لاس هم تا ته پورته کړی دی الله دې کوم سترګونه چې وښکې روانې دي ربا دې سترګو ډېر ګناهونه کړي دي الله دا کوم غوږونه چې موږ پیدا خبرې ور الله دې ډېر ګناهونه کړي دي الله موږ ډېر شرمنده وو الله موږ د خپلو ګناهونو اقرار کوو ربا موږ د ګناهونو نه پاک صاف کا الله زمونږ د مرګ پته موږ ته نشته دی رب چې کله به تاله درځو الله زمونږ سره دی اوږد سفر څه زاد او راحله نشته دی الله زمونږ ګناهونه موږ ته معاف کا الله زمونږ ګناهونه موږ ته معاف کا الله خپل رحمتونه موږ ته متوجه کا
رب العالمین زمنګ د حاضری الله زمنګ د گناهونو د مغفرت ذریعہ وګرځوا الله زمنګ د حاضری الله زمنګ د درجاتو بلندۍ ذریعہ وګرځوا الله زمنګ د حاضری زمنګ د دنیا او د آخرت د مشکلات او د پریشانو د حل کېدو ذریعہ وګرځوا الله رب العالمین زمنګ د حاضری الله د جنت ته داخلېدو سبب الله تعالی وګرځوا رب د مدرسه او د مرکز الله استاد دین د خدمت په نیت باندې آباد شوی دی الله دې مسلمانانو په ډېرې قربانۍ ورکړې دي مالی صدقې ورکړې دي د ځان نه پکې خولې توی کړې دي الله رب العالمین د کوم مقصد لپاره چې قائم شوی دی الله زموږ په زړونو کې چې کوم ارادې دي الله په هغه مقصد کې موږ کامیاب کا الله دا مدرسه او دا مرکز د دې دا خیر او رڼاګانې الله په ټوله دنیا کې خورې کا الله ته قادر مطلق ذات دی ته په هر څه باندې قادر یې الله زموږ سره هیڅ هم نشته دی دا کوم مسلمانان چې دلته ناست دي الله دا مدرسه دې ټولو دپاره جاري صدقه وګرځوه الله زموږ د ټولو دپاره جاري صدقه وګرځوه الله د دې خیرونه د دې علمونو دا چینې الله په ټوله دنیا کې خورې کا د ټولې دنیا مسلمانان دې فیضیاب کا الله چې کومې تعلیمي منصوبې دي تعمیراتي منصوبې دي الله هغې له وجود ورکا د هغې دپاره اسباب برابر کا بهترین استادان او معلمین د مدرسې له ورکا الله زموږ د ټولو دپاره دا د خیر او د رشد او د هدایت یو مرکز جوړ کا رب العالمینه پته نه لګي چې بلې روژې ته به موږ رسیږو که نه به رسیږو الله د بل درس توفیق به موږ ته میلاویږي او که نه به میلاویږي الله زموږ د لږ حاضري تقبل او منظوره کا الله ستا د پیغمبر وینا ده چې په دې مجلس کې څوک اسیم کینی الله دې نه بدبخته کیږي ربا موږ نیک بختان جوړ کا بدبخته کوم الله مم محرومه کوه الله د خپل خیر نه مم محرومه کوه الله د مغفرت او د بخښنې نه مم محرومه کوه رب العالمین موږ ته مغفرت را نصیب کا الله زموږ ټول مشکلات او پریشانۍ ختم کا الله په دې مجلس کې ډېر قرضداري ناست دي الله موږ کمزور یو الله هغه مسلمانان چې په هغې باندې قرضونه دي او قرضونه دې نشي ادا کولی کمزورې دی الله دې قرضونو د ادا کولو بندوبست یې د خپلو غیبي خزانو نه وکړه الله زموږ د دې ملک حافظ او ناصر شاه الله موږ باندې صالح او نیکان حکمرانان راوله الله رب العالمین زموږ دا کلی علاقه دا تخبی دا خوشه اطراب الله په دې باندې خیرونو برکات نازل کا الله د علاقې د هر قسمه فتنو نه محفوظ وساته د هر کوم شرونو نه الله تعالی محفوظ وساته الله دلته خیر عام کا الله په مسلمانانو کې د خیر صفتونه پیدا کا الله د نیکۍ جذبې په موږ کې پیدا کا الله ستا د بندګۍ او د صحیح عبادت توفیق الله تعالی موږ لرا کا الله د دې ټولو مسلمانانو د ادارې سره مینه او محبت پیدا کا الله زموږ په زړونو کې چې څومره کینې او حسدونه دي الله دا په مینه او محبت باندې بدل کا الله دا کینې او حسدونه په مینه او محبت باندې بدل کا الله دا اختلاف او بې اتفاقي دا پر ورولۍ باندې بدل کا رب العالمین په دې ملک کې چې دا کوم سیاسي اختلاف دی دا مذهبي او مسلکي اختلاف دی الله دا په اخوت او ورولۍ باندې بدل کا الله موږ رونه رونه کا الله ستا په بندګۍ او عبادت باندې موږ راجمع کا الله په قرآن او حدیث باندې موږ راجمع کا الله زموږ زړونه یو بل ته پاک کا الله زموږ زړونه یو بل ته پاک کا د امت مسلمه الله د ټولو اتفاق او اتحاد نصیب کا الله په دې معاشره کې چې کوم جرایم پیشه خلک دی جرمونه کوي شرونه او فسادونه کوي الله هغه خلکو ته هدایت وکړه الله کې د هدایت قابل نه وي الله د معاشره ته پاکه کا الله موږ د هر قسمه جرمونو نه وساته الله د دې معاشرې د سمولو توفیق الله تعالی موږ لرا کا الله موږ چې څوبرې په دنیا کې ژوندي الله د شریعت او دین هم پابند وساته الله زموږ چې کوم استادان دي الله موږ ته تور ټکی ښودلی دی رب څه دنیا نه تلی دي او څه ژوندي دي الله زما نیکه چې د هغه زما د علم ډېر ارمان مدرسې ارمان الله دغه کامل مغفرت نصیب کا الله زموږ څومره مشران دي الله په دې اجر کې او ټول زموږ سره شریک کا الله زموږ د نیکۍ قبول کا د اعمال هم قبول کا زما مور او پلار له الله اوږد عمر ورک ایمان او د صحت او د عافیت زندگی او تور نصیب کا الله خویندې ورونه چې هغې به څومره مشکلاتو کې دي پریشانۍ دي ورته الله تاته معلومې دي هغه پریشانۍ ختمې کا هغه مشکلات ختم کا الله رب العالمین زموږ خاندان یو علمی خاندان دی الله پلار په نیکه ټول علما را روان دي الله د علم دا سلسله پکې مه ودروه رب العالمین د خیر دا سلسله پکې مه ودروه الله رب العالمین بهترین علم موږ ټولو ته را نصیب کا دا کوم طلبه چې دلته راغلي وو دا کومې طالبات راغلي وې دا مشران راغلي وو الله د علم د پاره راغلي وو ربه دا علم ډېر لوی سعادت دی ربه موږ ټولو ته علم نافع را نصیب کا ستا د کتاب علم موږ ته را نصیب کا
الله اغا علم را نصیب کا چې هغه زمونږ د پاره په دنیا او په آخرت کې د نجات ذریعہ وګرځي. الله دا علم نو مو ساته چې هغه الټه د وبال سبب زمونږ د پاره ګرځي. الله مونږ ډیر کمزوري او مونږ سره علم نشته دی ربا، د خپل علم نو مونږ له علم راکا. الله دا علم چې کوم انوارات او رڼاګانې دي الله مونږ ټولو ته را نصیب کا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. محمد إبراهيم محمدي.